مورې نن چې جینې کورواله زما لیدو له راغلي نو څه ووې؟ هغې وې چې زموږ د هلک نه دی خوښ. نو تا ورته څه ووې؟ ما ورته وې زموږ هم نه دی خوښ، څه وکړو، د کور نه وباسو. هسې منجان ماما چې د دوزاري کیس کې به څه کېږي؟ نور خو به داسې خاص څه نه کېږي، خو که مزید موږ شپږ میاشتې ماسکونه واچول که نه، نو زموږ د غوږونو ورپیکې والا غوږونه جوړ شي. پسو ده 40 روپۍ دغه کرا ده نه کوي 10 روپۍ راکا معاف کمل یو تاسو نه تنگ شو خیر مرا نیو ایرو را بکایا راکا بکایا بمبا می واغستا هی چولی چرگمستا ماما لگے اشارہ خوراک کنا تختہ